الرحمن الرحیم گران اوریدن کتن کو دا وخت موجود دیو شرګل کسٹم کې دا میانو په ریسټورنټ کې او په یو داسې موقام باندې چې زمونږه کم رور دی بلال سردار داغه د انگیجمنٹ په موقام باندې موجود دیو زمونږ سره د ملکن ټی وی کم منیجمنٹ یغم کوم راغلی دی چیف ایگزیکٹیو صابر حجازی صاحب کوم راغلی دی بل زمونږه رور محمد زید منصور صاحب او زما سره څنګه کې ولاړ انجینیر کاشف ګلاب پروگرام ډایریکټر ملکن ټی وی هم ولاړ راغلی دی موږ سره ولاړ دی او بل زمونږه خوږ مرګری باسی جانی هم راغلی د کیمرې په شاز زمونږه ډیر جونیئر کیمرامین ولاړ دی جواد خان او هغه ته هم د والي صاحب په پروموشن باندې مبارکي ورکو او چې دې دغه ژوندۍ بختور شي او بالخصوص رازو زمونږه چې کم د ملکن ټی وی چیف ایډیټر دی بلال سردار دا غوې د کېدن په موقع باندې راغلی یو مبارکي ورله هم ورکو بلال سردار لاول لرله مبارکي درکو ډیره مهرباني اول خو تاسو شکریا ادا کوم چې تاسو مال دا دونه ښه پروګرام را جوړ کو په دې موقع باندې مالم کې پونه را کړه سردار دا نوې ژوند چې دی دا دی مبارک شه او موږ درته د خپل ټول طرف څخه دې مبارکي وایو مهرباني مهرباني الله دې خوشاله کا او چا چې نه کړی هغه تم زدا غي مدلا دی ور لور کی چا چې نه کړی هغه یو زدري نمونه والے کړه ډیره مهرباني نن نړۍ د خوشحالي موخه ده زمونږه د ملاکن ټي وي چې کوم دغه دی کرتا درته ورته زوې ما دغه ایډیټر دی او دغه پروګرامونو لچخ کولاګانې ورکه بلال سردار خان دغه د کوجدان ډېر خوندور پروګرام دی او بیا د ملګری دی دا ټول غ ټیم هم دی خدای غا د ګروپ ملګری دی او دلته راغلی دی او نن اغي بلال سردار خان له په دغه خوشحالي کې وړو کې غوندي پروګرام کړی دی نو هغه ته پدې د جون پدې مخه باندې چونکې دا د جون لومبې پړې دا دویم پړې به ان شاء الله تعالی الله دې مل جون را کې چې دغه شانتي یو خوندور پروګرام کې د دې د جون دغه دوی ملګری د دې سرکل یو ځکی کې د خپل پروګرام به نو دې باندې مبارکباد هم ورکوما او د خپل ټول منیجمنت د طرفه د خپل ټول ټیم د طرفه او ځکه چې دا زموږ د ټولو خوشحالي ده یوازې د بلال سردار خان خوشحالي نه ده او داسې خوشحالي زمونږه یو خبره دلته زیاتوم چې زمونږه په دې علاقه کې په دې سیمه کې یقینا په پښتنه سیمه کې چرته هم خوشحالیانې ختمې شوې دي غمونه دي دردونه دي او ټول دغه سیزونه دي نو داسې وړوکې وړوکې که لږ لږ خوشحالیانې مونږ ځان ته راټولو او ځان له جوړو نو یقینا زمونږ دا ژوند به موږ ته اسانېږي په دې باندې یو ځل بیا راټولو ستاسو شکریا ادا کوم او بلال سردار خان ته په دې غټه خوشحالۍ باندې په وړومبۍ خوشحالۍ باندې د زړه تله مبارکباد وي وړومبۍ خو بلال سردار خان ته دغه په دې وړومبۍ خوشحالۍ باندې یقینا چې دا د وړومبۍ خوشحالۍ نه کی خو دې په دې پسې نورې خوشحالۍ الیان راولی الله دې ولړي ژوند سره د راتلون کې کور وداني ورکی او دغه دعا د زمونږه چې مونږه راغون کړو کې ناستو یوزې نو د خوشحالي نور هم زیاته شو نور ملګری مشران هم راغلل نو یقینا چې ډیر زیاته خوشاله مو کده او بلال سردار خان دې الله دې ژوند د خوشاله سره ورکی د کم موقع چې را جوړ شوی د خاص کر د آفتاب خان داړه چې دا کوم مګر ما جوړ شوی د نو په دې موقع باندې زه د ټول نوبمبه خپل ملګری بلال سردار ته مبارکي ویم چې داغه په وجه باندې زمونږ د ملاکن ټي وی یو خوله هم جوړه ده رنگونه هم جوړ دي او نن هم چې کم دا رنگ جوړ شوی دی نو په دې کې د بلال سردار هم خدای نه زیات آفتاب ته او په دې موقع باندې زه خپل کشر چې زمونږ د زیاتر کیمرامین وی او د کیمرې په شا باندې زمونږ هلې ځلې کوي د غوی والي صاحب چې دینو پروموشن ورته ملو شوی دی عزت خان ته نو اغه ته چې کم دی نو د خپل طرفه د خپل ملاکن ټي وی ملجمنت لاړه او د خپل کارکونکو لاړه هم مبارکي ورته ویم او الله دې وکړي چې هغه لا ډیر ژوند ورکړي خدای پاک او دا غي سره سره نور هم پروموشن او دغه چې کنه نو خو نو پروګرامونو د جواد خان نه تر لاسه کوم مهرباني مننه ګران اوریدونکو کتونکو د بلال خان د دغه انگیجمنت دغه پروګرام او تاسو وکړو او بل زمونږ چې کم کشر جواد خان دی دغه والي صاحب ته دغه پروموشن باندې مونږ هم مبارکي ورکو دغه پروګرام تاسو وکړو تر بل پروګرام پر خپل ورور افتاب خان لور کې اجازه ده الله پامه غزالی انسټیټیوټ اف میډیکل ساينسز پېښور خیبر پختونخوا میډیکل فیکلٹی ہائر ایجوکیشن ریگولیٹری اتھارٹی اور خیبر میڈیکل یونیورسٹی سے رجسٹرڈ ادارہ داخلے جاری ہیں فزیو تھراپی ریڈیولوجی اینتھیزیا فارمیسی کارڈیولوجی پیتھولوجی سرجیکل ڈائلسس ڈینٹل اور ہیلتھ میں میڈیکل ڈپلوما
پانچ سال ڈاکٹر فزیکل تھراپی، بی ایس انسٹیٹیوٹ اینڈ ایمرجنسی کیئر، بی ایس میڈیکل لیب ٹیکنالوجی، بی ایس انتھیزیا، بی ایس کارڈیولوجی، بی ایس ریڈیولوجی، بی ایس سرجیکل، بی ایس ڈائلائسس، بی ایس ڈینٹل، دو سالہ ایل ایچ پی کورس، کیٹیگری بی میڈیکل سٹور لائسنس پاکستان فارمیسی کونسل سے منظور شدہ، غزالی انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز پشاور، خیبر پختونخوا میڈیکل فیکلٹی، ہائر ایجوکیشن ریگولیٹری اتھارٹی اور خیبر میڈیکل یونیورسٹی سے رجسٹرڈ ادارہ، داخلے جاری ہیں۔ مزید معلومات کے لیے نیو ارباب کالونی، عبدالرا چوک، یونیورسٹی روڈ، پشاور، رابطہ نمبر 09158519720343990647۔